بحدا گناہگار یم مغفرت غواړم لتانا زبند دیم بیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا ډیر بحدا گناہگار یم مغفرت غواړم تانا زبند دیم بیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا ترحمی ترحمانی تبخون. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمدللہ یاد زی تالا تالا کور او مدرسه هم د انجنو هم د علاقانو بس الله دې په نړۍ ټول مسلمانانو ورحمېږي. بالخصوص تر افغانستان ډېر خوار او ډېر غریب ولس بیچارهګان مدرسې بندې شولې. الله دې باقي خیر کوي چې څه وکړو. خو دا الله تعالی پر موږ تاسو عذاب دی او بلکې په نړۍ ټول مسلمانانو نو په ژوند اعتبار په کار نه دی. کوشش وکړو د روژې مبارکه میاشت ده. صدقې وکړو مرسته او کومک وکړو. بلکې صدقه مرسته پیسه نه، ښه اخلاق، یو بل سره ښه ګذشت، یو بل سره ښه نیکي، دا هم صدقه ده. زموږ ستاسو موخه او هدف د الله رضا کول استطای کوو. مخکې درته وایم چې کله دې مدرسې ته راغلم یا کوچنی قاری صاحب د زړه ارمانم چای دی په مدرسه کې اوبه نه لرو. نن الحمدلله مدرسه کوی وشنو د صحیح اوبو سا او بل د لارې سر په صدقو کې بهترینه صدقه د صحیح اوبو سا. افتتای کوو د قرآن پاک په تلاوت کوو. راځئ تاسو تر پایه پورې زموږ ملتیا وکړئ. د نړۍ ټولو مسلمانانو ته به دوام کوو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما صدق الله العظيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على بنعمة الإيمان. الحمد لله الذي عفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عفيت وتولنا في من توليت. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. إخلاص رزق دعاء وكي دي ملك دي پارا دي مسلمانان دي پارا چاچه بدغا زيكي دغا دي إخلاص عرقت کرده آتا ورور نور دوستان طول تخيرون وبركتون الله وركي او خصوصا دغا كما وبا ومرس چرغلي دغي دي پارا دعاء وكي چز من دغا مظلوم ملات دا مظلوم مولاس الله رب العالمين دي دغي عذاب نخلاص كي. آمين. كريم رحيم الله من طول باني رحم وكي. آمين. كريم رحيم الله من طول گناهون ماب كي. آمين. كريم رحيم الله سوك چه دي دين خدمت كي
بار جامع کې کې الله ته نصرت او کومک وکي الله رب العالمین دې نړۍ ټول مسلمانانو دې هر شر نه دې هر وبانه دې هر ستونز نه الله رب العالمین نجات ورته حاصل کړي الله مونږ ټول ناراضي شي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم مونږ افغانان چې پیر الله سونه پلاس تا تلاش پورته کړي نه پاور لرو نه دوا لرو او نو واکسین لرو توکل هم په الله کړی تا ته هم پناه در وړی ته پر مونږ رحم وکړي افتتاح یې کوو خوبه نشم څکلی الله تعالی مو نیکړي وو روژه مبارکه میاشته بس الله دې دا صدقه قبول منظور کړي بس الله دې د نړۍ ټول مسلمانانو باندې رحم بس دین ښه ساتنه وکړي د دې مراقبت وکړي دا د ستاسو ستا ده او الله دې تاسو ته ډېر عمر ورکړي تاسو به خدای پماني والا او الله مو خوشحاله لرم مینوال می دخپل زان کڑا زڑا می تور کڑا لا دنیا نا زبندگی